Dewi carpet bani mutiara ke uci sebagai Hindewa Maulana Sebo. Apa pernah jono lene sih? Dua nombor bewace, jasta galin gumandraji kita mutiara basar dekat. Kalau macam jasta galin gumandraji kita mutiara basar dekat, bas dekat. कोई नुकसान वाकई होने वाला वो कम हो या ज्यादा आप दिमाग में है तो हाथ से इशारा और बला से इशारा बोले इमाम बेवुजू शवद मुक्तदिरा पेश में कुरान अमल ताकसीर न है तो कदम दिमाग की दलील अस्तर सलाम के बाद तलबा मस्जिद में गीले कपड़े लटका दे के बिल्कुल अभी दातुल शफा की यूं मिलती लम्बे खैर मस्जिद के बड़े दरवाजे दाखिल होते वक्त दुआ पढ़ना चाहिए यहाँ लोग अनु अल्तम लुस्तली जो बेहतर दादा की कमले सफले हुआ से कि मस्जिद का अदमांजर है अल्ते वाया मस्जिद में मदरसा वो लोग वहाँ से मदरसा खत्म करें दूसरी जगह भी नहीं तो ये जायज़ है या नहीं तो खबर ना हो जो मदरसा खत्म बीवी बच्चों के साथ उधर के दौरान घर में और उधर दौरान ना कोई इससे क्या बोले कि नरी कौल कोली शिकना नरी कौल और बोले जैसे जाते खुद के नाम पके वापस पके पाके वो खैर हो जी कोई दाल से जुआन वीडियो शहादत का काम दे सकता है ना न समा हो के मर के वजूद दबल के सारे पके दबल ना तो ना कोई न समा को वीडियो का किया वो सर सामने हो जाएगी ये वाजू ना हो जाएगी दादा दलील करना और की शहादत रेडियो मनन नाज़ोना को रहे लड़ लीडरी अवसर द लीडरी उड़ाने होता है ढूंढ के जोड़े होता है फिर उड़ाने उधर दसिंग का जोड़ा ही देना पड़ेगा हमारे ऐसे बने बाने का क्या नहीं करना सर ये भी टूल वजूद है भाई ढूंढ के बता रहे ताकि फिर उड़ाने दसिंग का जल में चले भैया आवाज़ सुना पे तो कतले नहीं कर आना क्या कर आवाज़ नहीं और हमारे दार में क्या ले वाजुना की संदर्भ में उधर जरा समझ आ गया हमारे मस्जिद रुपए भी आता कर रुपए भी मस्जिद का बिना लगा रुपए तो बना जोड़े जुमात पैसे पर जुमात लगे पर कमरों बना लगे दागन तपोस होगा ये पर कमरा लगे वुज़ू के अपने तरफ तक बोले शे बड़ा सब बड़े खबरें करेगा ऐसे करवाता लगे ऐसे तरह के कर देंगे बात ऐसे लगा तुम्हें कितना लाने तो कहाँ के बोले तो के अब अंदर का खिलाने तो कहते हैं आले सुनत का अकीदा अंदर मौजूद है बेनहुली की तफसील डाली बेनहुली की तफसील रवान है जमात की हालत में तो कदम ऐस खबर नहीं था जामे हाजा की मस्जिद सफाई का ख्याल से सफाई कर देते रहो मुअज्जिन की जाए अज़ान कर रहा बना अज़ान बाबू रवान सब पढ़नी मुस्तकिल बाबू नहीं हां बाबून मा जाअ फी कराहियत an-nawm al-isha was-samar ba'daha बस नमाज होता नमाज नमाज की खूब का है और समर नमाज होता नमाज ना बस सब को मिले मौलाना साहब समर द तमावी बुखारी की शेव ने भी आता है मावे समर असर की दस में रंता है लाउन मामा नदीबा उमूमन से चलता हो दीवा सहारा अंतर हुआ है इसको मैं बनाना तो अंत में यो बंसर कैसे है दुनिया खबर है दुनिया कैसे है बोले अदम खान उदुल खाने ए लैला व मजनून दारा कैसे ए बोला बोले खबर है अब पटकी वाला आता है अंदर तुम्हारे खबर है मां बोले कि तो दरो है ना अब एक बोले कहना लगा अंदर है ना खबर उधर बोले अगर दिमाग खबर एक बोले कहना सारा जुलूम भाई लड़की और इन्होंने बोले जीवन की कई खबरें इन्होंने बोले नहीं पर इतना मुझे पहले दोनों निश्चित होता होता जमात सर मुतवज्जे से वे ऊपर सर खबरें कर रहा अंदर का मुतवज्जे से समझदारी ऊपर सर ना से अल्लाह होता था ना हटता न पेगा न सोए मस्ता खबर पसेशा no samar setare ki sabar samar setare agak tak posto ha oi samar semana guru tafsir mau ai ma
वो मेरा ना नो नो वे कि asal jauh nun kabar tahu nudiba das pomer anak ketika bas pomer anawa nudiba sebab sahara tahu betul nas ko nada adam khan abdul khan khabar ko la kata ko tare wan ke lagi और दरिया तो मैं क्यों खबर की कथा का बोला जब जाती है यो बसा नता कैसे कैसे बेकोले दुनिया ये तो समारोह no da tabab da mushakalina خب ما كده بص ده حكم سلي لما خطرنا ما عندنا ما كده فوق او ده سماء بعض حضراتكم مطلقا ده منع جاني ده فوق مطلقا لما خطرنا لما عندنا ما فوق ممنوع او سمر مطلقا ممنوع ليه بعض حضرات مطلقا ممنوع الدواء लेकिन मौलाना साहब जमाहिर के सुमरदी अगीब के नाम खूब दमाज खुदा नमक के हजरत उमर नाम साबित थे अब्दुल्ला इब्न उमर नाम साबित थे आज खुदा मानते नमक के अब्दुल्ला इब्न उमर मुतशविद हजरत उमर मुतशविद नजर है तदबीर को कमाखा कर दे यकीन पे इस्तीकाजी के पास देशर और खूब मुस्तगरिकनी मैं युकिलहु भी किसो के पास है नबी मकरूह माने दे او که مستغرق خوبو سو پاسون کې نو او یا دې پتا کوی دې یو ځل ودشم کنه نو ته بیا ما سو پاسبای سره کې یو ځل ودشي تا ته ما پاسه او چې پاسه پاسه کړه ما ته په نو دا سړی دې نو کېږي جب خوب جائز شو کیا وسه مستغرق نمبر 1 فهم मैं युकिलहुवी और पदानी यकीनी इधर माना क़ौम द जमाअत नहीं बाकार हो है पदानी यकीनी के फवाद द जमाअत नहीं गिना बिया जोशु अनले और कदे यकीनी की उधर उद्देश्यमा जमाअत होती मैं युकिलहु निश्ता मुस्तगरिक तो पे पासे भी पासे दे ला तगड़ा नहीं या मकरूह वाली नमन तदबीर का मौलाना से नूर बमियास के और बसे मौलाना से नो सवई अहमद इब्न मनी आमदी शेवे ثقة هشام أمدير شبري هشام ابن سليم واسطي يرسل التمرة للثقة هم مدلس دي وده التدليس نقصان ده كده نسيت أخبارنا مدلس دي ثقة دي مدلس التدليس نقصان ده نسيت حدثنا أو عوف ابن أبي جميلة عوف ابن أبي جميلة ثقة قال أحمد بن منيسوي وحدثنا عباد بن عباد ده تحويل شو وقت أحمد أستاذ هشيمو ده عباد بن عباد مهلبي وإسماعيل بن عليا سوق أستاذ أنيشو دريشو بلكي وقت هشيمو وده سوق شو عباد بن عباد أو مهلبي سقرا بني أو إسماعيل بن عليا وإمام حديث دي جميعا عن عون دا عون نه ښا دا عوف دی وایي نن سره لیکل شوی دی دا کاتب غلطی دا سجده لکه عون نه دی او سمعت وي عوف نو سفر سجو او شیخ دا عوف نه نقل دی په اخبارنا سره او عباد او اسماعیل دی نقل دی په عنعنه سره عون में ذکروي कि عباد او اسماعیل په استادانو کې عون سوق نشتا عون سوق نشتا دا عوف دی خلاص شو عن سيار بن سلامة عوف ده سيار بن سلامة انا نقل كده بصري رفيقنا انا قال كده ابو برداس تمينا هذا ندلانهم دي خا نون دوار لا ندلا ابن عبيد اسلمي ندلا ابن عبيد وبنوت دي مشهور كبي جلا كان ابن عبيد سوق ابن بيجاني او ابو بردا بدي الدنيا पे بالكليه نزل بتواسر ندوار ابن عبيد اسلمي دي خراسان قراضا كشين شيء خراسان في نسبه الهجره قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يكره النوم قبل العشاء والحديث يكره الحديث بعدها بس تمسكتنا بعض علماء بعض اطلاق محمولي وجه محمولي بإطلاق وماذا تسوي مولانا سيبا يا عمر بن عمر الشويري موازين باباتو بيبارا فاسد وجه مستغرقني ياو
من يوقظوني یا چې کودشي او د یقین د غالب ګمان چې جماعت فوت کېږي اما مکروه ده. یاد دې شو اول حدیث بعدها دلینا الدنیا خبره مراد د دې خبره ولې بخاری کې تولوي رسول الله مبارک کی بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره کړې مسعودان پس خبره مطلقه صحابي دي چې ولې د کوټه کې ډوړې دي په ډوړې باندې کې باندې وای د دې خبره کولې چې هغه دې کوم دې له جواب او د دې نورې خبرې کولې شي خالي سره چې ما چې کې مسعودان نه پد باندې کې نه یو خبره راځي ما شو چې خبره د دې خبره وسره نه کوي غریره هغه خبره مولانا چې کومه قصه وې د دنیا د دې خبره مستثنا او د دنیا ضروري خبره مستثنا اوستاولي دا سامان مملي یا تشبيه الكفار سره کافرانو سره تشبيه یا زیاده وخت او یا فوات د صلات الفجر راځي یا دا قصه کوي کله وخت ودشي د سبا مستخاره شي نو د دین ضروري خبره د مستثنا شي اما خدای نه په یو ملت تقریر نه کولی شي یو ملت درس کوي کولی شي حضور پاک امام بخاری په کتاب فرمایي او د دنیا ضروري خبره ټوړې خوري بیبي سره خبره کوي بیبي سره خبره کوي دا څه لګي پیرن پیرن سره راځي ته په یو په چاپن ضروري دی وایي کی په خبره د دنیا خبره ضروري نام جاي دي نګورا تشبيه الكفار سره راځي زیاده وخت راځي او د سبا د موږ کېدو یا خبرې مانه شي نو مو فیسبوک کتل څنګه شو نیټ کتل څنګه شو ټول باندې ټول پوری په یو په یو دشي بیا کوم دې درې باندې پاسې دي نقصان په تهجد هم پات شو وفي الباب عن عائشه وحديث المصائب معلوم فقه ثبت لنا شو چې خوب مکروه له موافقه قید کیه او خبر مکروه له موافقه قید کیه او تعارض بشي وفي الباب عن عائشه بن ماجه کې عبد الله بن مسعود بن ماجه کې عائشه میں ابن ماجه کے عبد الله بن مسعود بن ماجه کے اور دانش پر صحیحین کے دے دور بسیشا قال ابو عيسى حديث ابي بكر رضي الله عنه حديث حسن صحيح وقد كره اكثر اهل العلم انه قبل صلاه العشاء ورخص ذلك بعضهم فقال عبد الله بن مبارك اكثر الاحاديث على عبد الله بن مبارك وتمكروها وما تطبيقه ورخص بعضهم في النوم قبل صلاه العشاء في رمضان رمضان کی بیا ټول شپه عبادت کوي ولیکن موږ رمضان او غیر رمضان قید نه لري رمضان کې چې شومله وایو په ډوړې او کبا سرکار مسو پاسه ویلي په خبره نو ما په کې خپل خبره وکړه باب ما جاء في الرخصه في السمر بعد العشاء دې رقم سمر مراد دی آیا امور د دین یا د دنیا ضروري او کته ویلي ته مسافر نه وای دا باب د مشاکلین جزاء سید سید مثلها وربسیشا قال حدثنا احمد بن منيع قال حدثنا ابو معاويه عن الاعمش عن ابراهيم عن محمد عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسمع مع ابي بكر في الامر من امر المسلمين وانا معهما ابو بكر صلى خبر يقول في امر نبي عمر خبر جهاد خبر نور خبر لازم مستثنى شو بالباب عن عبد الله بن عمرو واسد ديني بوا اطلاق السمر بمجازن شوی دی ها بالباب عن عبد الله بن عمرو ابو داود کې اوس ابن حذیفه ابو داود کې او عمران ابن حسین او مستد احمد کې حدیث یو څو مسلې معلومه شي یو خدا چې نماز وطن نمازنه بس دیني خبرې کوي مشوره کوي دریم ابو بکر منقبت معلوم شو خاص مشیر او سلورم اطلاق السمر بدی مجازن کولی شي شبا قال ابو عيسى حديث عمر رضي الله عنه حديث حسن صحيح وقد روى هذا الحديث الحسن بن عبيد الله عن ابراهيم عن علقمة عن رجل من جعبه او دې کې فرق دی حسن نقل کوي ابن عبيد الله ابراهيم نه وګورا وقتی اعمش ابراهيم نه نقل کا تو جواب انت ابراهيم نخعي مرادخه ابراهيم استاذ علقمة كما علقمة عن رجل من جعفين دیکھئے واجب راغی يقال له قيس او ابن قيس سکره دا سړی د جعفي یا قيس دی یا ابن قيس قيس ابن ابي قيس دی اصل سکره عن عمر بن الخطاب نو کو واسطه د علقمه د عمر په څیر شته کې نو وختي نه
وقتی اعمش نه راوړله او حسن بن عبید الله وروړي نو موږ به خبره جوړه کړو کنه موږ وایو چې دا هغه سامان د عمر نه ساتي دا ول به دې په واسطه اوریدلی یا به دې په ذات اوریدلی کنه لا عن ابن هذا كان في قصه طويله شبه وقد اختلف اهل العلم من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم والتابعين ومن بعدهم في السمر بعد صلاه العشاء الاخر فكره منهم السمر بعد صلاه العشاء ورخص بعضهم اذا كان في معنى العلم وما لا بد منه من الفوائد واكثر الحديث على الرخصه رخصت ومرتقى خبرنا دغتي شو وقد روي عن النبي صلى الله عليه وسلم ده حديث مستد احمد كده عبد الله بن مسعود لقاء مرفوع وقد روي ما حواله درکټم دی کېږي وایا حواله مې در مستد احمد کی جان دی عبد الله بن مسعود مرفوع قال ثمر الا للمصلي او مسافر ثمر جائزه ثمر جائز مگر مصلي د قصې کې خیر دی ولی په خوب ورته مصلي دا چې مانته انتظار کوي یا مسافر د قصې کې خیر دی چې خوب ورته شي لیکن مولانا علماء لیکي چې دا ثمر د ضرورت ثمر دی کوم یو لري ضرورت د دین خبرې دی د شریعت خبرې دی او د دین خبرې دی ورپسې ښه ضرورت في وقت اول من الفصل او وقت اول کې ثواب دی اے مولانا صاحب دا حدیث شافعی سے استدلال کی پیش گئی ہمیں استدلال کی صحیح نہ لے ولے ماسوتر کے اندر تاخیر کا ہے دا احمد ہم صحیح نہ لے ولے دا پوری دا ماسبخین دا تاخیر کا ہے دو پر بسیشا وبه قال حدثنا ابو عمار بن حسين بن قريش قال حدثنا الفضل بن موسى عن عبد الله بن عمر العمري عن القاسم بن غنان عن عمته ام فروه رضي الله عنها وعنه وكانت ممن بايع النبي صلى الله عليه وسلم قالت الى النبي صلى الله عليه وسلم اي الاعمال افضل قال الصلاه لاول وقتها ابو عمار حسين بن حريث ده الشيخ الثقه تابع نقول فضل بن موسى ده الشيخ الثقه او عبد الله بن عمر عمري ضعيف ده ماذا تمام كبير بلا شك في ولده غير متورع انسان وصرف حافظه کے نقصان انا قلبي ده قاسم بن غنام ده ثقه نو حديث کمزور شو عبد الله بن عمر عمري ترمذي بما في مقبله كلام ضعيف متفق عليه ضعيف قاسم بن غنام ثقه عن عمته ترون نقل به ام فروه ده انصاريه ده او مولانا صاحب ځان په پیټ راسو د ام فروه پیژنه دا د ابو بکر صدیق خور ده ابو فروه بنت ابي قحافه اخت ابي بكر رضي الله تعالى عنه وكانت ممن بايع النبي صلى الله عليه وسلم حضور الباس بعقل واخذ بعقل اللسان وقوله علي شوي ما مست يده يد امرأة قط حضور الباس اجنبي خذ سرلاس نه ملا صرف پجبا کفلی به بعقل او بعقل اللسان نو قال ام فروي سؤال النبي عليه السلام اي الاعمال افضل قال الصلاه لاول وقتها الک بلی میں سوال کړي اي الاعمال افضل مقابله بدل الجهاد في سبيل الله بدل کی سوي بر الوالدين جوابونه دي اختلاف د اجوبه بنا په اختلاف د احوال د سائلین یا په اعتبار د احوال د ازمناو یا شؤون د متکلم یا اضافي تدوري خبرې پکې شوی قال الصلاه لاول وقتها یو دا حدیث مسترد دی لیکن راځي الصلاه لاول وقتها بل ځای کې سره دی بل ځای کې راځي الصلاه لوقتها اول پکې نشته نظر نوټا الصلاه لاول وقتها بل ځای کې سره دی الصلاه لوقتها اول نشته بل ځای کې الصلاه على مواقيتها لیکن اول نه بل ځای کې الصلاه على مواقيتها الاول یو مسترد دی او یہ تاسي استراب دي تطبیق ابن شیخوری الصلاة لأول وقتها معلومی کدا کہ ہر وقت ماول کی بہتر ہے الصلاة على مواقیتها کی اول لانا کہ ہر وقت ہوئی بس بزرکم لیو مستعرف شو لیم ضعیف شو عبداللہ ابن عمر عمری دی بکی ضعیف او دریم احمد بیحقی نووی دری حوالی میں درکئی احمد ابن حمد وایا بيهقي او نووي او حافظ ابن حجر او اذا حديث بمختلف اسانيد منقول ذو عسر ضعيف بس هو علماء بحوالي ذلك كم احمد
بيهقي نووي حافظ ابن حجر يا بدي شيء وإذا قسم رسالين ومنقول لنور بذلك ضعيف شو او يا رب كده وين كان اذا انت اولنا وقت مختار مراد اول وقت مختار خلاص اشفع اصبروا بالفجر سرسوم تمام مغرب باغي يفكروا بالصلاه سرسوم ابرد سرسوم نو ولا داشو ولا بسيط مولانا سيوا شباب به قال حدثنا احمد بن منيع قال حدثنا يعقوب بن الوليد ضعيف دے بلکہ حافظ وہی کذاب وزاع کذاب دے وزاع دے مدنی عبداللہ ابن عمر اقب یا عمری دے بلکہ ضعیف دے التقاسمنا لقو قدد نافرنا ابن عمر قال فرمائی کفر مجھے الوقت الاول من الصلاة رضوان اللہ سبب درجات آتا لیکن مراد سے مسقطن سر سکے اعتراض والے والوقت الآخر عفو الله غير ذا الله دي معفوی گناہ بگی نشتا کروس تو دیو کو مجاہد دے اللہ پر ایمان کی گناہ نشتا وفي الباب عن علي وابن عمر وعائشة وابن مسعود طول ترمذی کے علي ابن عمر عائشة ابن مسعود اور جا کے دے رکھا ترمذی کے طول ضعیف روایت شوا به قال حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد الله بن وهب عن سعيد بن عبد الله الجهني عن محمد بن عمر سعيد بن عبد الله الجهني محمد بن عمر بن علي بن ابي طالب ثقة عن ابيه عمر بن علي بن ابي طالب ثقة عن علي بن ابي طالب سند مردود انهم قال له يا علي صلاة لا تؤخرها كتب مبتدا نكره واقف لكن من تفصيل بين الاخاء ابنا فافادي له فائده ورقي صلاة النخال لا تؤخرها من رسلك الصلاة اذا قانت يا اذا اتت قالت جنيديش أتت ودليل مراد وقت مستحب بيان وكم يا بيان دين مرسل الدوام جنازة إذا حضرت بلکہ علماء بھی کہ وقت مکروہ کے حاضر شبیہ ہے البته کدا وقت مکروہ نہ کہ حاضر شبیہ وقت کی مکروہ تاخیر کول به مکروہ ہے کہ وقت مکروہ نہ کہ حاضر شبیہ وقت ملا وقت مکروہ تاخير دول میں مکروہ ہے او کو وقت مکروہ کے حاضر شبیہ ہے والایب بواده صدا پڑھنا مالا بواده صدا وای تقاوت نہیں پڑھ دے او قصر نے واده لے کڑے اذا وجدت لها كفوا يا كفان كفوا دے پورا کفاءت شرط کما تم تفصیل کتاب النکاح کے نزدیک حدیث تمام مشوا یوم بد وقت مختار نہ مرسل قوا لا تؤخرها وقت مختار یا دو بارے مطلق تاخیر نہ حضور پاک ابرد وہی کرائے اور رسول اللہ مبارک ابرد بالظہر وہی کرائے اور نماز خطن تاخیر حکم ورکی کرائے اسبر بالفجر وہی کرائے وقت مختار لے ہوتا جنازہ کی تاخیر بنا کے دریم چکلا خدلا کف و امون ورکوا فساد جوڑی او کفاءت شرطیت معلوم شو قال ابو اسحاق حديث من فروي لا وصلني سيد وقالوا بينه من فروي ما خدير شو لا يروى الا من حديث عبد الله بن عمر دور سنه الكيدين وليس هو بالقوي الا الحديث ووصله في هذا الحديث استراب مثلا کے دے وسنات کے دے یا خدا استراب بچا کے مثلا کے مثلا ہمارا توقع او وسنات کے دے سند کسی میں يو ذكر عبد الله بن عمر عن القاسم عن عمته بل عن القاسم عن بعض امهاته يو ذكر القاسم عن عمته ام فروه عن عمته ام فروه بل عن القاسم عن بعض امهاته عن ام فروه سمعوا قاسم عن عمته ام فروه بدأ كسرادي قاسم عن بعض امهاته عن ام فروه فبسي جمعنا ناس وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا مروان بن معاوية الفزاري عن ابي يعمر عن الوليد بن عيسى وكيف يرشبه مروان ابن معاوية ثقة حافظ بنو فزارة قبيلة كفزاري متوي ابو يعقوب عبد الرحمن بن عبيد ابو يعقوب عبد الرحمن بن عبيد ثقة وليد بن عيسى يرشبه الكوفي ثقة او ابو عمرو الشيباني ثقة مخضرمين
مغزرا ديويلي في وصلي قوي ابن مسعود أي العمل أفضل؟ قال سألت عنه ولم فقال الصلاة على مواقيتها. لو سمعت الصلاة ذيك أول نشتا ماذا توقيت لي؟ تصديق تبتكر. قلت ماذا بعد ذلك يا رسول الله وبر الوالدين؟ قلت وماذا؟ قال الجهاد في سبيل الله. نور تفسير دي قال بسهل حديث الحسن بن زيد وقد روى المسعودي وشعبة والشيباني وغير واحد من وليد بن الأعلام هذا حديثه سمعت يكون متابعين روى أبو يعقوب وجاء متابعين والمسيح شاء به قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ليس عن خالد قتيبة بن ليث بن سعد أو خالد بن يزيد مصري ثقة ده مصر دي أو ثقة أو سعيد ابن أبي هلال ليثي ده مصري ليثي مصري ثقة عن إسحاق بن عمر ده مجهول الحال بل سمعت عائشة ثابتنا ذلك شو قالت عائشة ما صلى رسول الله صلاة لوقتها الآخر مرتين فقط لنا لكي يوضع جبريل سارة كده يوضع جبريل سارة كده بدله نذكر لكن دا يوضع عيفر او دویم دا فاعل د عائشة محمول دی دا يوضع مع عربي سارة كده یاد نہیں کرنا دیکھئے عربي كلا تقول كلو يوضع وتقولون وقدر يوضع باخر ويا فاعل د عائشة محمول دی ضعیف دی او په بعض نسخو کې داسې دی په مثله کې چې ما صلاة لوقتها الآخر إلا مرتين تمام هندية نسخه کې مرتين دی په مصري نسخه کې څه دی لگا إلا مرتين ٹھیک ہے موږ وایو چې آخر خانه دی تسار آخر خانه دی ولې طلوع راځي نماز پخین آخر خانه دی مازیګر ته نږدې نمازیګر آخر خانه دی ولې وایا اسفرار دی نماز خام آخر تیر شوی دی او نماز قطر نم دس بلے نماز مکروه دی قال ابو سعد الحديث غريب اسحاق المتفرد ما بمجهول اسحاق وليس اسناده بمتصل سمع عائشة ثابت لنا قال شاكيب الاول من الثلاث افضل لیکن جب سوال کو یہ حدیث کمزور ہے مسترب دی سند او مستند او مسقطن کی جواب رکھتا وهو مما يدل على فضل اول وقته ربي وقت افضل الظاهر اختيار النبي السلام ابو بكر وعمر اولا اختيار النبي السلام ابو بكر جاء اول فلم يكن له في غمر مبارك ابو بكر وعمر يختارون الا ما هو افضل او بيد جبريل فضل وكانوا يصلون في اول الوقت لكن خبر ذلك نرى اول کی بنا ذکر مسقطن کم وقت کے کرے ما ہے رسلی کړي شو چې اول پاتې او سره به اسبرو بالفجر او حتى راينا في الطلول ما ویل او ګذر ته امر دا خبره دې ټیک نه ده خلاص کړه حدثنا بذلك ابو الوليد مكي الشافعي صاحبنا هذا الشافعي سے طرف سند متصل کا بس